تربیت زمن کرے چی کم جی کی صحیح حدیث ملاو شو در اچھا مذہب دے در امام حنیف رحم اللہ مذہب درشان امام مالک اور درشان امام شافی رحم اللہ امام شافی رحم اللہ مگد دا منحج خولے الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبيان پا احناف باندی یو اعتراض کی احناف وی چی چلور والا مذہبون پا حق دی نو غیر مقلدین وی چی کل پا یو مسئلہ کی دا چلور امامان اختلاف راشی نو پا دوی کی با یو پر حق وی زکا چی حق یو وی نو تاسو سنگا وی چی چلور والا مذہبون حق دی نو گوری ورونو جواب واوری چی حق کل پا مقابلہ دا باطل کی رازی لکا منگ یو لک او چلیری زرا چکم او زیادو پیغمبرانو پا حق ویو نو دا پا مقابل دا باطل کی ورتا ویو یعنی دا یو لک چلیری زرا پیغمبران پا حق دی یعنی یوم پا باطل نده او کل حق پا مقابل دا خطا کی رازی نو دلتا بای ترجمه پا ثواب بانی کی نو کل چی منگو ویو چی چلور وڑا مذہبون حق دی نو دلتا حق پا مقابل دا باطل کی دے یعنی چلور وارا مذہبون باطل ندی بلکہ چلور وارا ثوابی افتا دی کم یو چی حق تا رسیدلے وی اغتا با اللہ پاک دو اجر ورکی او چی کم خطا وی اغتا با اللہ پاک یو اجر ورکی بخاری شریف کی حدیث تے اذا حکم الحاکم فاجتہد ثم اصواب فله اجرانی و اذا حکم فاجتہد ثم اخطأ فله اجرن یعنی چکل چی حاکم حکم اکڑی پس اجتہادو کی بے حق تورسی گی پس ددد پارا دو اجر دی او چکل حاکم حکم اکڑی پس اجتہادو کی بے خطا شی نو ددل پارا یو اجر دے رواہ البخاری رقم الحدیث وزر دریس و دو پندوس باب اجر الحاکم از اجتہد فاصواب او اخطأ نو چلور وڑا مذہبون باطل ندی بلکہ چلور وڑا ثوابی افت دی مطلب دا چی کہ سوک ثواب بھی اغتا با اللہ دو اجر ورکی او چی خطاوی اللہ با اغتا یو اجر ورکی او کل چی دا چلور مذہبونو پا خپل منز کی یو تحق ویو نو حل تا بے حق پا مقابل دا باطل کی ندے بلکہ ال تحق پا معنا دا ثواب سرا پا مقابل دا خطا کی دے دا مطلب چی یو با ثواب او دا نور با خطاوی نو گوری ورونو من چی ویو دا امام سے مذہب حق دے نو دا دی پا مقابل کی بوایو چی دانور دری وڑا مذہبون خطا دی دا بزا منگ پا حسن زوان و پا اعتماد بانیوی خوچی نور دری وڑا خطا شیم اللہ با یو اجر ورکی او چی یو پا کی ثواب شیم اللہ با دتا دو اجر ورکی نو کم چی ثواب بی اگوی تا با اللہ دو اجر ورکی او کم چی خطا بی اگوی تا با اللہ یو اجر ورکی نو چلور وڑا پا حقا یعنی ثواب یافتشو پا مقابل دا باطل کی چلور وڑا پا حق دی او بیا پا خپل ما بین کی یو ثواب او نور خطا دی تاسو دی وابیانو تا ووائی چی یو لک چلیری زر پیغمبران پا حق دی کن دی نو دوی با ضرور در تاوی چی پا حق دی نو بیا امدغ سوال تاسو اربانی وکی چی حق خو یو وی نو تاسو سنگا یو لک چلیری زرم دینونو تا حق وائی نو چی یو لک چلیری زر پیغمبرانو دینونا حق کی دی شی نو چلور مذاہب سنگا نشی حق کی دی چلور دیر دی که یو لک او چلیری زر کم او زیاد دیر دی نو یو لک چلیری زر کم او زیاد پیغمبران پا حق دی یعنی پا مقابل دا باطل کی یوم باطل نده اگر چی پا خپل ما بین کی بے یوم منسوخ او بل ناسخ دی دارنگی یوم منسوخ اجماعی وی منسوسی منسوخ او بل منسوخی اجتهادی وی لکه بیت المقدس تا منز کول دا منسوخ دی اتفاقا پنیز دا چلور امامانو پا نس کی ذکر شوی دی پا دا سی منسوخ بانی عمل کول گناہ دا او رفع الیدین چی دی دا منسوخ دی اجتهادن دو استازان دی دو شاگردان دی امام ابو حنیفہ و امام مالک رحمهم اللہ فرمائی چی رفع الیدین منسوخ دی نو ترک دا رفع الیدین سنت دی او امام شافی و امام احمد ابن حنبل دا دوار شاگردان دی دوی وی چنا رفع الیدین منسوخ ندی انو پا رفع الیدین بانی عمل کول اولاو بہتر دی بہر تقدیر دا رفع الیدین مسئلہ چی دا اجتہادی منسوخ دی
او اجتهادی منسوخ باندې چې مجتهد عمل کوي نو هغه ګناګاری کی نه بلکې هغه ته الله یو اجر ورکی که خطای او که ثوابی الله پاک به ورته دوه اجر ورکی. زمونږ د حسن ظن مطابق د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مذهب دا ثواب دی په مقابل د خطا کی، یعنی الله پاک به امام صاحب او د ده مقلدینو ته دوه اجر ورکی، او د ده په خلاف د ده په مقابل کې چې کوم امامان دي هغوی ته به الله پاک یو اجر ورکی. په نورو بیانونو کې مونږ وایو د امام صاحب مذهب په نورو مذهبونو باندې غوره دی. یو د غوروالي وجه دا ده چې امام صاحب رؤیتا و روایتا تابعی دی، په خلاف د نورو امامانو چې هغوی تابعین نه دي. مشهور پخوانی او ثقه مؤرخ امام ابو الفرج محمد ابن اسحاق ابن ندیم المتوفى 315 اتیه هجری د امام صاحب په باره کې فرمای وکانه من التابعین لقی عده من الصحابه فهرست لابن ندیم صفحه 298. امام ابو حنیفه تابعی ده او د ډیرو صحابه سره ملاقات شوی ده. مولا علی قاری رحمه الله فرمای چې دا خو یقینی ثابته ده چې امام صاحب باج صحابه لیدلی دي، لیکن اختلاف پدې کې ده چې امام صاحب د صحابه نه احادیث روایت کړی دي او کنه، لیکن معتمد خبر داده چې روایت کړی دي. وروسته لیکي چې امام صاحب ابو حنیفه رحمه الله غټ تابعی ده، لکه څرنګه چې غټو غټو علماو پدې تصریح کړی ده. زین الجواهر جلد 2 صفحه 452. امام صاحب پیدایخ په اتیایمه هجری کې شوی دی. جامع المسانید جلد اول صفحه 25، تذکرة الحفاظ جلد اول صفحه 153، تهذیب التهذیب جلد 10 صفحه 349، الجواهر المضیه جلد اول صفحه 20. او ډیر صحابه د اتیایمه هجری نه وروسته وفات شوي دي، لکه حضرت واسله ابن الاسقع دا په 15 اتیایمه هجری کې وفات شوی دی. وګوره تهذیب التهذیب جلد اول صفحه 101. حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه په 93 هجری کې وفات شوی دی. تهذیب التهذیب جلد اول صفحه 309. حضرت محمود ابن لبید په 96 هجری کې وفات شوی دی. تهذیب التهذیب جلد صفحه 68. حضرت محمود ابن الربیع په 99 هجری کې وفات شوی دی. تهذیب التهذیب جلد صفحه 68. حضرت ابو طفیل عامر ابن واسلہ په 110 هجری کې وفات شوی دی، چې په دغه وخت کې امام صاحب د 150 کال وو. حضرت حافظ ابن حجر رحمه الله فرمای رآ انسن تهذیب التهذیب جلد صفحه 349. یعنی امام ابو حنیفه رحمه الله څو ځلا حضرت انس صاحب لیدلو. علامه ذهبی رحمه الله فرمای رآ انس ابن مالک غیر مره لما قدم علیه الکوفه. امام ابو حنیفه څو ځله حضرت انس ولیدلو چې کله کوفې ته تشریف راوړو. وګوره تذکره جلد اول صفحه 155. خلاصه دا چې علامه ابن سعد امام داری قطنی خطیب بغدادی امام نووی امام ابن عدی علامه ذهبی علامه سمحانی علامه عراقی حافظ ابن حجر امام سخاوی وغیرهم د امام ابو حنیفه په تابعی والی باندې متفق دي. وګوره بغدادی جلد 13 صفحه 343، تذکرة الموضوعات صفحه 112، قانون الموضوعات صفحه 216، جامع بیان العلم جلد اول صفحه 53. حافظ ابن كثير رحمه الله فرمي وذكر بعضهم انه روا عن سبعه من الصحابه البدايه والنهايه جل الصفحه يوصل او يعني دنموني بشكل تاسو بیا د امام صاحب روايات په جامع المسانيد کې وګورئ. تقريبا په جامع المسانيد کې د جل اول صفحه واتي انا تر صفحه 90 پورې د امام صاحب روايات دي چې د صحابه کرامو نه روایت کړی دي. د امام صاحب مذهب د دې وجه نه بهتر دی چې د امام صاحب فقهي کمال یو منلی شوی حقیقت دی. حضرت امام شافعي رحمه الله فرمایي الناس في الفقه عيال على ابي حنيفه، تذکره جل اول صفحه 159. علامه ذهبي رحمه الله د امام صاحب په باره کې لیکي الامام الاعظم فقيه العراق امام متورع عالم عامل فقيه متقي وكبير الشان. دریمه وجه د ترجیح د امام صاحب د مذهب دا ده چې د امام صاحب د فقه اصول او ضوابط د یوې شورا په ذریعه باندې مرتب شوي او مدون شوي دي، چې د دې شورا رئیس امام ابو حنیفه رحمه الله و. دوی به د پوره بحث او مناظرې نه وروسته مسئله لیکله. نیازمحمد کونړی وایي د دې شورا والاو نومونه کم دي،
مونږ واوره. علم خطيب بغدادي رحمه الله فرمائي كان اصحاب ابي حنيفه الذين يذكرونه ابو يوسف وزوفرو وداود الطيائي واسد بن عمرو وعافيه الاودي والقاسم بن معن وعلي بن مسهر ومندل وحبان ابن علي وكانوا يخوضون في المساله فان لم يحضر عافيته قال ابو حنيفه لا ترفع المساله حتى يحضر عافيته فاذا حضر عافيته فان وافقهم قال ابو حنيفه اثبتوها فان لم يوافقهم قال ابو حنيفه لا تثبتوها. تاريخ بغداد جلد 12 صفحه يوصل او اتى. ده امام صاحب بعض اغه اراكين ده شورا چې امام صاحب بور سره ده مسائل مذاکره کوله تاریخ بغداد کې لیکلي چې هغه یو امام ابو یوسف صاحب امام زوفر صاحب داود الطائی اسد بن عمرو عافیو قاسم علی مندل حبانو. نو کله به چې په یو مسأله بحث وشو نو که عافیه به پکې شریک وو امام صاحب به وفرمیل چې دا مسأله ولیکئ او که عافیه به نه و شریک نو امام صاحب به وفرمیل چې دا مه لیکئ تر څو چې عافیه نه وي راغلی. نو عافیه به چې کله راغلو او د دوی سره به موافق شو نو امام صاحب به وفرمیل چې اوس یې ولیکئ او که موافق به نه شو نو امام صاحب به وفرمیل چې دا مسأله مه لیکئ. امام صدر الایمه لیکي فوضع ابو حنیفه مذهبه شورا بینهم ولم يستبد فيه بنفسه دونهم اجتهادا منه في الدين ومبالغة في النصيحة لله ورسوله والمؤمنين فكان يلقي مسألة مسألة ويسمع ما عندهم ويقول ما عنده ويناظرهم شهرا أو أكثر من ذلك حتى يستقر أحد الأقوال فيها ثم يثبتها أبو يوسف في الأصول حتى أثبت الأصول كلها مناقب موفقه جلد 2 صفحه یوصل او درې دیرش. یعنی امام سی خپل مذهب د شورا په طریقه جوړ کړو او د احتیاط او د الله د دین او د مؤمنانو د خیرخواهی له وجې به هیڅ مسأله د مشورې څخه بغیر نه لیکله. نو په یو مسأله کې به میاشت او څه د پاسه میاشت مشوره او مناظره کوله تر څو چې به یوه رایه باندې اتفاق راغلو. نو امام ابو یوسف به هغه په اصولو کې ولیکله. بل وجه د امام صاحب د ترجیح دادا چې د امام صاحب فقه ته الله پاک عام مقبولیت وربخل ده. لکه څرنګه چې امیر شکیب ارسلان فرمای چې مشهور مؤرخ ابن ندیم فرمای فقه اکبر کتاب رسالته الى البستی کتاب العالم والمتعلم او کتاب الرد على القدریه. دا د امام صاحب تصنیفات دی. بیا مخکې لیکي چې والعلم برا وبحرا شرقا وغربا بعدا وقربا تدوینه الفهرست صفحه 299. یعنی په وچ او په سمندر کې په مشرق او په مغرب کې نږدې او لرې ټول علم د امام صاحب تدوین دی. د امام صاحب اجتهاد ډیر دقیق و هیڅ باریخ اړخ بترینه نه پاتې کېدو. لکه څرنګه چې علامه سبکی رحمه الله فرمایي فقهه دقیق طبقات الشافعیه الکبرا جلد 2 صفحه یوصل او څلور اویا. وروسته به راشي چې د دنیا د ټولو محدثینو سند د امام صاحب په شاګردانو باندې تیریږي. حتی چې د امام بخاري سند هم د امام صاحب په شاګردانو باندې تیریږي او لوی لوی محدثینو به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې. لکه عبدالله بن مبارک چې د امام بخاري استاد دی د امام صاحب د مذهب مطابق به فتوا ورکوله. امام وکیع بن الجراح د امام بخاري په استادانو کې دی ده به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې. یحیی بن سعید القطان یحیی بن معین یحیی بن زکریا چې دا امامان د علم الحدیث دي د امام صاحب د مذهب مطابق به فتوی ورکولې. د امام صاحب د مذهب وجه د ترجیح دام ده چې د هر چا څخه مخکې د امت د سهولت لپاره د کتابونو او د بابونو ضرورت امام صاحب محسوس کړو او د دې لپاره بهترین بنیاد کې خودلو. صدر الائمه لیکي و ابو حنیفه اول من دون علم هذه الشریعه ولم يسبقه احد ممن قبله مناقب موفقه جلد صفحه یوصل او شپږ دیرش. یعنی امام ابو حنیفه رحمه الله د ټولو څخه مخکې د شریعت تدوین وکړو. د ده څخه مخکې هیچ چا هم داسې تدوین نه و کړی. شاه ولی الله رحمه الله په خپل مکاشفات کې لیکي چې عرفني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان في المذهب الحنفي طريقه انيقه ان في المذهب الحنفي طريقه انيقه هي اوفق الطرق بالسنه المعروفه التي جمعت ونقحت في زمان البخاري واصحابه فيوز الحرمين صفحه 33.
یعنی شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ فرمائی چی ما تخپل پیغمبر علیہ السلام دا خبر معلوم کڑا چی پا حنفی مذہب کی دا سی عمدہ طریقہ دا چی دا حق سنت نبوی سره زیادہ موافق دا کم چی دا امام بخاری پا زمانہ کی را جمع شوی دا او دا امام صرف دا مذہب وجہ دا ترجیح دام دا چی پا طول فقو کی فقہ حنفی واحد فقہ دا چی مسائل تحقیقی و تقدیری دوارا پا کی موجود دی فقہ تحقیقی معنی اغا مسائل چی واقع شوی وی او فقہ تقدیری معنی اغا مسائل چی لا تر اوسا واقع شوی نوی بلکہ دا ها غویل پارا فرضی صورتون جو شوی وی و حل شوی وی نن سبا پا سلگون مسائل دا تقدیری فقی پرانا کی حل کولی شی نگور مسلمانان ورون و عرض می داو چی وابیان تاسو تاوی چی حق یو وی نو پا دی چلورو مذہبونو کی با حق یو وی تاسو سنگا چلورو تا پا حق وائی نو تاسو تا ما جواب ذکر کرو چی یو حق پا مقابل دا باطل کی دے نو اغی کی من چلورو والو تا حق وائیو پا مقابل دا باطل کی لکا یو لک چلیری زر پیغمبرانو تا چی حق وائیو پا مقابل دا باطل کی او بیا خپل دا دی چلورو مذہبونو پا مابین کی یو پا حق دے پا معنا دا ثواب او نور دری بخطائی خود خطا والا تب اللہ یو اجر ورکی او دا ثواب والا تب اللہ دو اجر ورکی.